بسم الله الرحمن الرحیم زه هم ګلسه نه تاسو ګورئ هم بیل یوټیوب چینل نن به خبره کوم چې تاسو وسنګ زانه پرایویټ جاب شیدې غواسي نه وي اوله خبر دادا چې تاسو به د جابز پته څنګه لګي نو د هر یو تن سرچ دې موبایل شته زو د ویب سټ وایم دا ویب سټ چې دې ریګولر شي کوي paperpk.com چې کله تاسو چې کوي نو پتې باندې د ثابت پاکستان چې سونه اخبارونه دي هغه اخبارونه تاسو کولای شي یو اخبار چې باندې کوم چې دې نیمس کیږي پدغه اخبارونو کې چې کمې ایڈمیشنز راځي کم جابونه راځي کم ټینډر راځي هغه تاسو چې دې بالکل په اسانۍ باندې چې دې کته شي یو جاب یو ادارې چې تاسو ځان خو خړه نه پدې بس دوی میس ټپ دادې چې تاسو یو بهترین سی وی چې دا هغه پکاره په سی وی کې دا خبره ضروري ده چې میټرک نه والاست تاسو تعلیم چې هر سونه ده کاغه تول سم نه سوال سم نه شپړه سم ده هر سونه ده چې د دې ذکر په کې تاسو کړی د دې نه علاوه تاسو چې کم ایکسترا سرټیفیکیټس دي یا په خپل ژوند کې تاسو اچیومنټس کړی یا تاسو آنلاین کورسونه کړی دا ټول شیزونه چې هغه پکې مینشن کړي سی وی کې چې خپل شاندې کارت چې هغه پکې نه لیکي ضروری خبره ده چې تاسو خپل موبایل نمبر او جی میل آی ڈی چې دا تاسو ضرور مینشن کړئ که سی وی تاسو نه جوړ کړی نو زه ته ایپ خیمه تاسو بلا شي پلی سٹور ته پلی سٹور کې به تاسو ولیکئ انټیلیجنٹ سی وی دا ایپ ډاونلوډ کړئ دغه ټول معلومات ورکړئ تصویر ورکړئ تاسو چې بیا پوه شئ کله تاسو ډاونلوډ کړئ نیو بهترین فارمیټ کې تاسو چې خپل سی وی چې ډاونلوډ کولای شئ مختلف قسم فارمیټ سی په اوله کې لس مخله چې اته لس پرمټ چې بالکل فری دي باقي چې تاسو ډاونلوډ کوئ دا غوښتي دی به پیسې وړي نو سی وی تاسو جوړ کړه وس پرس که تاسو وایو چې کتابونه نه تنګ یا رسو د کتابونه چې سټډي نشم کولای نو پلی سٹور ته ولاړ شي اته کې تاسو نو بوله کې پاک ایم سی کیوز پی اے کے پاک ایم سی کیو ایس پاک ایم سی کیوز یو ایپ چې دا ډاونلوډ کوئ په دې کې د انجینیرینګ سټوډنټان میډیکل سټوډنټس یا جنرال سټوډنټس کوم چې اردو فزیکس کیمستری بایولوژي وغیرہ د دې سټوډنټانی نو دغه چې کوم سبجیکټ شي د دې ایم سی کیوز شي دی او به ورکه روز آنه چې دی هغه دا اپډیټ کیږي هر ورځ په 100 ایم سی کیوز ګوري چې کوم تاسو له درځي چې کوم باندې پوهه په نت کې سرچ کوي د استاد مته اوس کوي په بل څه کې ګوري په نوټس کې ګوري نو تاسو ته ډیر زیات اساني شي دا او پیدا شي یو بوک وزر خامہ خو ګوري چې دغه بوک نوم دی هو از هو اینڈ واٹ از واٹ دا نوم د تبه ما وګورې کېږي هو از هو اینڈ واٹ از واٹ دا یو بک ته دا ډاونلوډ کې پدی کې ټول جنرال معلومات دي د پوره دنیا کې چې څون ملکونه دي وغیرہ د دې معلوماتو کې زمي عمر صلی الله علیه و علیه وسلم د دوی د جن یو د جون یو مختصر انټروډکشن چې دی هغه به کور کړی دا غنی علاوه چې کم خلفای راشدین دي دا غوی معلومات به کور کړی څونه غزوات جنگونه جهاد وغیرہ د دې باره کې معلومات دي دا غنی علاوه جنرال میتھس جنرال ساينس او جنرال نالج چې دی به خطر قربانی ور کړی که پرسک تاسو نه ټیسټ علی نو د پرایویټ ادارو د پاره یا د سکول د پاره که پرسک ټیسټونه پرایویټ سکول خو استاد نه ټیسټ نه علی نو بیا هم د ادارې به کشته چې هغه ټیچ دی ټیسټ علی نو دا تاسو ټول سیزن چې دی د دې دریو سیزن چې دی کور کیږي انټیلیجنټ سی وی د یو ایپ ته دا ډاونلوډ کې به ځان سی وی جوړ کړئ پاک ایم سی کیوز په دې باندې مختلف قسم ایم سی کیوز ملاوي دي هغه ګورئ په دې علاوه چې دی هو از هو اینڈ واټ از واټ دا بوک چې دی ځان ډاونلوډ کړئ نو ان شاء الله تاسو چې دی پیدا به ډیر زیات درکې چرته چې دی ټرای وکړئ که پیدا دل درنه کلم بیا چې دی ماته وایي ویډیو نورمال کو سره شیئر کړئ چې دی څه پیدا شي. ټینک یو.